السلام علیکم دوستان و شهر ولایت سترګه په سرګرالو باران خیر ته شروع شو او ډیر زبردست شروع شو. علیکم تاریخ مور تو 19/5/2022 دبا سراسه شوم دې وڅکې دراسه نن مهرباني تمه ورکړه اے اے دې نه ما خره دوه مونته جوړ کا بتا ته دراسه نه راسه بس دوه جوړ کا خاص لسی او دوه پرانه خر سے شروع شو ا پاپی دا او دا خالګې اورا وی سکول ډېر ا ان شاء الله تعالی بران او بیا او کې راګیر کوم یو کور خو والا خوشحال شو مچان ته نه وته چې په درځي باران شروع شي نو دا سي وته شي وو دا شوم لیدي موږ په کې له شي شو ګرمي ډېر ستر او په شاور کې او بس ان شاء الله تعالی الله رحمت شروع شو او سته زه دوه خالق بیا خپه دي له کوله پر دې درمنو وري دي رحمت علیکم بابو چه خوری؟ یا نگاه؟ من اول تا روزه لگه او خوشه لگه مالو و تو سب و تو ویو. سه خوری که سه خوری؟ اما راه یا نگاه؟ باشه خات می بی؟ که در سر؟ آن سر مشکل. اوه کار سپران خا؟ راز گوپال کے سن لے لگے تا گاوا چھ پدائے کی ہوتا ہوں چھ موت سننے ہوگا کھا لے سی وہ انشاءاللہ ہوتا لے رہا ہوگا جلا گھرے پہ کی شروع سے وہ جلا گھرے شروع سے وہ انشاءاللہ ہوتا لے دے اللہ مجھے جلی گوڑے سے سٹا کرنا یہ بھی کرو خدا اے ہم نہیں کر دے پشاور دا کون مو او گرے رتا سید رحمانا او سنا بچر او گرے ڈاکٹر سے صدر سے او گرے رتا جسنگ بران شروع جو راج گوپال شروع جو دے مجھلا گریب ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا کسے یا اللہ دے رہا خوزوی یہ تاورتا بابو بلا بابو لگا یہ دورا رکھتا جلا گریتا جس کا سنگے ہو چو خوزوان جانے کے کام آتا اس کا کرا گرا دا خوکڑا خوزوی مردان
¡Vamos! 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 ¿Qué es lo que se llama? ਟੋਲ ਬਰਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਗੋਰੇ ਓਹੋ ਸ਼ੁਰ ਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਗੋਰੇ ਦਾ ਨਾ سنسن خیز باران ده و در تیز ده حالا ده پک خیر ها چایی او دن علا گاه گوره گاری ده در تیم که بریکونه مریکونه هر سب برابر دی گوره دا شد تیز باران شروع ده خواتین حضرات تواسه تو مسافر ها او گوره یکی باران نشت الحمدلله لطلا پک اخفل شده گرم او ورو و انشالله تعالی باران هم داست شروع ده چه صدر تا ویم دا گوری بس بای پا 15 منٹ کی اینه نه نه انجل بنجل که پوش بید و بس چکون حال گوری نو بس وش حال افادا و سوری چه بس موجا نن یاگا خبره چه بس موجا هم برابرهی وزده باران دکا چه اینه نه اندین که ای نو بس پا دیکه ده تسه سو نشه میانا و ده اللہ رحمت ته اللہ ده دا قصه ورهی و بس چکون خوش حال افادا و سوری